بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديار الأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم رسول من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذفوا في قلوبهم الرعب ويخربون بيوتهم بأيديهم ويدينهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. مكي سورة كي أحوال دا منافقين ذكر شو كي منافق أميشا جماعت تسنس كي فرابي نو پدی صورت کے آغیلا تفریف دو دنیا ورکی صورت حشر انجام دا منافقین آتا تفریف امومنہ لتحدید ورکی چه گوری دا منافقان ہونے کار مکوئی ورنہ دنیا کے با دا بن نظیر گندی شئی. حضرت چه کل مدینی تا تشریف راڑت نو دا مدینی پخوا کے دو قوم دے حوضو سے دو یو تا بنی قریظہ وی ادویم تا بنی نذیر وی نبی علیہ السلام دا بنی نذیر و سر معاہدہ اکرا کپا ما حملہ شو نو تاسو زما امداد کن او کپا تاسو شو نو زبان تاون کن کل چه تمامی مشرکین دا عرب پا غزو احزاب کرالا نو دی بیمان و لوز مات کا و غی سرش و کفار سرش اللہ غی ترس نسر و کفار واپس کر نو نبی علیہ السلام تا حکم اسی چھو ذاتی نو صورت کے داغ بن نذیر حالت تے اور صورت مت کے سرے لگو لرے چھو گرد منافقان اکار مکن بن نذیر منافقت کرن انجام سشا ملک با دربان دواوڑی اور چونکہ مامت کے لئے یو صورت کی توحید بھی بل پہ قیاس کئی مجادلہ کی توحید نو نذیر کے ذکر کر فاکی بیا نہیں اللہ اللہ آپ براو کتا اللہ غالب و حکمت والا لے اللہ غلط تے جو اخکل کافر دالی کتاب انا دفر کنونا لے اول الحشر لے اول الحشر یوم انا دادا دارم بیت اللہ دی دے نمک کی پجلا و تنین و راغلے او بلا مانا لے اول الحشر مک کی دا قیامتنا قیامت لانا دا قائم آده لکرون را پورتشون اول اول الحشر پرون بای عمره ده مسلمانانو چه مسلمانان جمع شو نو پاقی روب را ره وطل او ملک پریخون گمان نکو تاسو چه بوزی دی ذکر روی قلی نو ده مومنانو خیال داو چه اقا قلی کمونی شو پتا کوری او گمان کو دی چه بچ بکی دی لاتی لی دی دخلای دا عذاب مانعاتو هم حسون هم در دایی قلعه مضبوطی دی که پا اونگا حمله آشوا نمون قلعه بون بچ کئی نو را غیلی تا عذاب دخلای دار دانه چی دی گمان نکو عذاب سو اغردو اللہ پدنو دی که روب در منافق قدر که میشه روبی بس عباد پر آگه لوی لی قلعه کچی مسلمانان خیبر تر آرسی نو خدا ور تر آواتن و ها ایر آلم را بول بے کرونا پلاس پرے پوشو چی مسلمانان را لزمو کرونا اخلی نو چرات لدو کورن نو کور بے روانی کن اپلا دبو منانو نو عبت و اقلی اقل مندو لمنافقانو کارنو کن اگئی لوز مات کرو او کچرنی والی کلی اللہ پدی باندے جراواتنی جلا نملک نتلل نو سزا بہر کرو آدیر پا دنیا کے خدای با قتل کریو نو ادیلا پاخلت کے دیار آپ دور دادے ہو جنا چلی خلاف کو دا اللہ دا پیغمبر صورت انفال کی مدالہ فصلے سے دے آدھو چی خلاف کی دا اللہ نو اللہ سا غذاب والا دے دخلا خلاف مو کوئی مایا و ربین تا پوست کرو مایا کجوری سو قسم دی وش پیتا لین یو قسم کجور دا چی آگا دیر بہتر دا آغی گردو که نره گونده ده اخفان که دیر لذت اخوی ده بن نذیر و باغون دلینو نده خوشی کری تاسو لین مومنان چلده داغی پا باغونو نو کجوری والوالی یا پر خود تاسوی دین گرا اولارا پا خلمون بانده نداد اللہ حکمو دیکیم دخلای حکمو که مومنان برازی داغی باغون بروانهی ازادی رکی اللہ فاضقان آغا چی غنیمتو که اللہ پیغمبر بانده منو هم دی بندی نزیرونا
اگر ملک پادشا اگر لڑ شام تا ننو چروری تاس پدی باندی سوار ان پیادا وجفا چلول غلول خدای دوسته خوش اخکارا شوی نو بغیر دا سونو بغیر دا اخانو چه چکر ہوئی نو دوسته اگر ملک پی خود دارا نوز گرولی تاسو پدی باندی سوار اسونو نو سوار لائی لیکن اللہ مقرر کئی مسلط کئی انبیاء پا جابانے چردائی شی اللہ پا جید قدرت والا آج غنیمتو که اللہ پیغمبر باندے داغ کلونا نداغ حکم اللہ پیغمبر لدے او داغ مال دا قرآن پیغمبر دیتیمانان و مسکینان و مسافرو دا با داغ سی پروتی ادین با فکیران کری دا با تقسیمی گینا داغ سی بیت المال کی با پراتی او دا دی امادن با فکیران کری لکیلہ دیر پارا چنیشی اڑول اڑول پو ملے غنیانو کی تاسونا کدا تقسیم شی نو پلار بے غنی نو بیعزی غنی اغلب بے اول کئی نو خرائوی داو مشترک پروتی دی جماعت او دی جماعت فقیران بے خوری دا تقسیم ذکر نشو چی امیران امیران میں بے اڑی راڑی یو بلے بے اول کئی دولتن اڑول اڑول آغا چی در کتاز پیغمبر نو آغا واق لئی آغا چی منکی دا غینا نو منی شئی اچی چپ شنی چپ شئی نفعل ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و نترک ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و نسکت مما سکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل آغا چی پیغمبر کری بھی انکو آغا چی پیغمبر نبی کری اچو پیو ا دا غشینه چې پیغمبر ته چپ شوی دی او ویلېږي دا الله نه الله څه قضا کوله دا غمال چې د غنیمت راغی او قومس پیغمبر ته واغس نه پاره د اجزانو چې وطن په خو دې اګسان چې شړل شي کورونا ا په خو دې مالونه د مال په نه شړل شي دي الټې دې میرا باندې الله نه اورځمن ته مهربانی په جهاد او رضا په عقیده انداز کې دین د الله پیغمبر رضا دې رښتونی او کسان چې ځای ورک کور کې مهاجرین لا تبو او دارا کور کې ځای ورک مهاجر لا طالب ته رضا زما کور کې وای زما بیٹه کې وای زمون جماعت کې وای هغه کسان چې دین د وجنا راغلیو انو دای کور کلی والا او ځای ورته وا من الایمان من علت طاعت ابن نوبای ما باید او حال لري چې ایمان په کې دی ځای ورته کور کې مهاجر لا او دې مؤمن معنا دا تبو دار او امن الایمان من قبلهم ځای ورته مهاجر لا خپل کور کې ایمان اوري ایمان اوره په غوډینا اغره غنی دی هغه چې چراله دی تا سوک چه ده کفار نراله نو مهاجر سرا محبت کئی انو مومی سنو کی تنگشا داغ مالنا چه ورکش دویتا او تو دی ورک ورک ریشو دیتا اگر چه خرکی دو پاقی خبگان نرازی اگر چه وی ورکی پخفلدان بانده مهاجرین اگر چه وی پدی سر آجت خصاص آجت مهاجر لور کی بایی تو قرآن را گره دا پخره تو اخرا تا ملک پر خوره حتا مواجره دا تو اخرا ما زمان ملگری چه مواجرین را لخ نماز ده ملک موحدین را جمع کرا ما مواجرین را غلی سبکو نگلی شو نما اخره که نور چه سرنو کوی نو ده پلو ملگرو سر چنده کوی نما تا او پل پل علاقه که بو کو نو آغا برا جمع کو نو بے بور کو نو ما اشپاگ میش انتظار اصلا نو بیا میرا جمع اصلا اٹو لاؤلی شتیم ما ما خلط آسو کر ویر جیسو کور کئی ننو ما من رسول اور کئی تاسو ندر کئی انو اتاربو انو ما مولی عبد المتین تا خطوری کر او دزان نمیسی شیور کر اما انشاءاللہ دعام کم ازمان چیزی کی گنزبا کم خلقو امداد
الک چاندی ځان لکه ماجر لنه کې نماز هغه نه پس شورا په خدا یو کار مان را وخته نماز خپل کوی ګره شورا نه راغلی شورا نه راغلی نو زه غلم چې تانګی کوم مې سره راغوم مونږه چې ډوډل راځم کیو مونږ کو د توحید سنت باندې ایمان راوړل چې مونږ امداد کوو ما ټول ته وې نو تاسو وی چې سوتنه راکئ من در رسول خدا کوي امو اجر نه در کوي دا مې تاسو ایمان دې نو نور تار کله وای انو ځای ګوري د باړې نه زموږ مګری مهاجر شو کورونه سړي ده نو ما راځه مخلا مې سبق وو ویرا چې سره نه کیږي نو صدر نه کیږي نو زه میاں زه غلرم په لوسه تا نو ما ته خپل کور ورکړ امیان یې خپل کورونه ورکړ سور چیدی اتیا سور من کنون ورکو نو کنون امار کرو روڑای بے مصر چیدی کفارا نو نور کلی تمیوی نو امیانوی من کنون ورکو او چی ملیانو تمیوی نو ایرا کون گونو داد دے ملخ حال دے ما تا خلقوی ایرا تد اجلاس نواری انکا سی اجلاس دے نشستن دا گفتن دا برخواستن داد ملیانو جرگا خدا غدا عملی کار دی کینیشته نی ایمان پکشته چې زه خپل مرګری سره طالب سره مهاجر سره امداد او تعاون وکم نو کو سره به چا چا وای ځان له خو تیارې ارستا او هغه کسان چې ملک پر خو هغه سره نه کې نو د مؤمن یو صفت خدا دی تبودار ابل صفت یحبون مناجر الیم ورګنی آسو چرال دې څخه طالب راغې وای ته زما بچي ته زما روري د ماجر راغې وای پرام کو امانه چې ستاون کی زدا سره انمومی شنو کی تنچا سمانا دته سشې ورک یا غې راوسیده نو دې تنچا نمومی دانوی چې زه تنګ شم بلکه ډېر په خوشحالي سره ورکی ولا یجدون فی صدور اجم مما اوتو حاجتن حاجت من حسد انمومی پسینو کې حسد د مهاجرینو سره انصار سره حسد نشته بلکې زه خوشاله ده چې شکر دې خدای زمارور مال راوسته دارنګي حاجتن سبوج بوج دموی اگر کئی پا قلن سنو بانده مهاجرین را اگر چه دیتا نحس لگئی خاصاصا لگا خاصاصا عجد اگر چه دی لگئی لیکن دیگا اور کئی انوی سنو کے تنشا مماتو راوشنا چور کرشو مهاجرین تا او تو ورکې شو مهاجرین ته چاور کو دور کا یا خلکو مهاجر له چاندرا جمع کا دی وی ډیر شکر دی دانو چې ګوره مالنګ راکې مما او تو چې ورکې شو دی مهاجرین ته نو دې په خوشالي ډیر خو موږ آفرین ادا غي تایید کړي اگر چې دې ته اجت آ سوچو ساتل شو د بوخذن خپل نه دی کامیاب آگسان چرال پس دینا زی مهاجرین یا پس دنبای فرقینا غور رالو نوائی اللہ و بخی منگلالا ارنوز منگلالا چه مخشیو منگنا پرارو دیمان آمشران امام مالک ذکر ویلی دی چه کم سرد صحابو پشان کی بدوائی ناغا که جیاد کی شامل سر امال غنیمت غلنیش دی چه صحابو بدیوی لکه قران دا فرسکړي په چې پاغي خو وای او کستا ذکر راغی غلطی راځي وای الله بخلی دي او حافظ اړم دي موجودی اړم نه راغی بدوی دا وای دین خورو دین بی دینه ته دین وای غي هغه ځان چې وای الله وبخیم لرا روزم لرا چې وای چې مونږ باندې پرارو لدی ایمان امګر دی الله پونو زم کې حسد بدی غل بدی
آخل گتا چیمان راوڑے دے اجر صحابہ سرے بدی لا تسبو اصحابی لا تشتیموی نیدی ویلی شتما سببا کی فرق دے شتم کنزلو تا وی او سب عزت اغسطو زمان دے صحابہ عزت وان اخلی حدیث کی را دی نو زمان اچا چه واقستے دے نو زی اوشتم زی پوشو اوشتم نو چه اصحابہ پیغمبر پوشو لی نو اگر بھائی شفاعتو میدواری سبا چه صحابہ تا دی بدوئی او پیغمبرو ازد پی پوشو اوشتم او چه پیغمبر دی پوشو اوشتم نو صحابہ بد دیوئی نو تا سبا دی شفاعتو میدواری هر مودودی دی شفاعتو میدوار ندی بیمان زګا غا د صحابه په دې بده خفنه ده دا نوې تی مودودی په خوش حضرت وشته ده ستا پیغمبر په خوش وشته ده تا غلط عزت کې ستا پلار له څنګه پیړول کې تی عزت کې نو خلک وې دنه لوی دل نشته دا دې لوی دل ده ورسره له پلارو عزت کې نو ځوان به غلط په ایمان او په دین کې درافي دین نشته چې هغه پیغمبر په خوش ولي او دے اغتم وی دا لیخ خلق دے منگل چندورا کئی تا دا روڑے در کئی سباستا اپلار یا سید وہی ابیادر توی راشا لگا روڑے وخرم کرا نتبا سو ہے تبا وای چی دماغ وصرا چی نا تا حاکم ایلوی سرے خودو بتا سر گورم اب بغیرات اسپیم دور دلدی چی مالک کے ورطر جنگی اسپی دا غبل دوڑا ایتو یا قد لمن ننیسی چه دا مالک جنگی سپی مالک سرا نابل سرا اسپی دا لمن ننیسی کنور سنینو جو لمن قلوش لئی کنا نو دے دا مدودی لمن امنش لئی بیزتیم نکی دے ختم وی امام مالک غیور مالک اغازک وی چه دا صحابہ تانو که ناغت پا فید مسلمانانو کې صدار نشی کرتے رہے اگر دنہ کامل مسلمانو اما کردے اتنو دون کے حسد آئی خلقو تا چیمان روڑے دے اللہ تو آو میرا بانے نوی نی آئی خلقو تا چی منافقان دیا وائی رونو مومنہ کافرانو تا داری کتابنا پوک کرے چوئی نمو ویر سر حضو اب بن نزیر تے انا با منو پا بارستا سکے دچائے چرے تاسو بار دارنگی منافق وائی زدار سرائن اکا جنگو کریشی تاسو را نمونگ با تاسو انداد کهو اللہ کوئی کئی دیدی درو جن منافق دیچا نرے دی ایسی دوزیو لی دینگانو پالوان اکو کیشو دی دا کفارو کیشو ننو دی منافقان دی سرا اکا جنگو کریشی منافق کفارو سرا نو امداد بنکی منافقان دی اکا امدادیو که نظر بدر تشاکی کهان راکی جرابان نظر بیمان دا کار دی میدان تا نرازی انا اکراغ میدان تا نوی سر انا غواری خدا خشده دی وقت لا بیاد این دا نجی که دی یقینن تاسو سخت روب گردون که پسنو دو کفارو که پسنو دو منافقانو دا لانا دا بیمان دا لانا نیریگی انن معاملہ برکت شوا نن مومن نیریگی دا منافق نا قرآن کے خواه وی کافر تانا دیره ریگی انن مومن نا کافر نیریگی خام خواه تاسو سخت روبا چونکی پکوسین رو کفارو کی دلانا دادی وجنا چی دای قوم دی نپویگی دلالا پا قدر جنگونی کی منافقان تاسر رول پیرا ٹول دا جمعشیم جنگیش پیر ہاں کوی دی پکڑو قلع بندو کی قلعی دکلن چار چا پیرا ادا منافقان قلعی کتن نازی نزنن نغز آواز کئی تدر علماء اگورم در سرا یا آفاز دیوال منس کے دیوالی نداغا مخبص بر ردو کی جنگ منافقانو فمنس پل کے دے سخ گمان کے پدی یو ازنوی دی بیل بیل دے کول کم یو ندی تا دی وجنا چدا خون دی بیاقلا حال دی وشان دا عقل کلے چې په خواز دینو نی اوس بنی نذیر اوس هغه غي انجام د خپل کار ا دې له عذاب دناک حال دی د دې د انداز او د دې د زوسته حال او شان شیطان چې وی انسان تا کفر وکا نو چې کفر وکړ انسان
نوائی ورطا بیزار انتانا آب صورت ابراہیم کی تیسیو ایرے گم دا اللہ ناچ رب دا مخلوقات تے شیطانم یریگی خوف کمال ندے دا اللہ تابداری کمال دے نشیبا انجام دا دوارو دا شیطان عدد غصری دوارا بھئی پورکے ہمیشہ ادا سزارا دا ظالمانو منافقان ذکر ختم شو اس مومنان تا ایمان والا پیری گئی دا اللہ نا ادی گوری او تن جسے مکی کری سبالا تا سبالا پارستی او کری دی او پیری گئی دا اللہ نا اللہ خبردار دے پاچی کوئی امکی گئی پشاندہ آخل کو چپری خود دا اللہ کتاب جماعت اکلکنو کو جیاد ندار نشن نو پری خود دا ایزان خود دا اللہ دا نعمت خدا نے نقصان ورکا ادر علی فازقان ندی برابر دو دخیان و جنتیان جنتیان دی کامیاب کمنگ دالے گرے دا قرآن پا غر باندے چه غر دا حکم دخواه منا نوینی با لیدلے گو تا دی غر للا یری دن کے ٹوٹی کی دن کے دیر دلانا زن بے ہو جلے غر سردے نچاگا دا عذاب برداشت کوری شی اغبا یری دلے گو اتو سردے نچاگا دا عذاب برداشت شکور انسا خلاف حکم مانا ادارا داغا مثال ندی بیانو خلق اللہ چی یادو ساتی داور توحید حضرت شیخ کی افاد کے دو نقل دامن تیزو اوڑے را جمع کرو نموشر دی عبدالرزاق مخی کینو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نموشر دی مخی کینو عبدالرزاق نوارتاوی بچیا حدیث ابن عباس اور رستی آیتونا نصورت حشر ارنکی حدیث ابن عباس کی حضرت اغتا ویلیو کچھل طول مخلوق را جمعشی نفع در کئی اور اللہ نی مقرر کری نتال نشی در کولے ابن عباس اگر طول مخلوق نقصان در کئی اور اللہ ندر کئی نشی در کولے نو حضرت شیخ چھے کل وفات کے در 561 کے 501 پیٹا کے نو دا وصیت پل بچوتا ہوکا چاگا حدیث گورے اب ہمیشہ ویاس ساتھائی او دو صورت حشر ہے تنہ دو توحید دا اللہ آداد تے اشتے حجت روا بیدنا فوہدے پاغشی باندے چھتا سنری پوٹ اتا سنری سرگان اللہ علوی میرا بانائی خاصی میرا بانائی دی اللہ آداد تے اشتے حجت روا بیدنا وعددار دے پاک القدوس پاک دے اگر کے نقصان نشتے السلام بچاؤ والا دے بچاو والا پر ستنیشے کہ تو ایمانی ویلی رمن ستارا المومن امن ورکون کے دے المومن حفاظت کون کے دارچا نگہبان دے غالد پارچا الجبار دورور دے عزیز غالبم دے بائی سرے غالب کی کو دورور نی ابائی سرے ضروری و عزیز نی دوارا دے المتکبر لائق دے دلو جائے لوئی کا پکار یا غلط پکار دا پاک دے اللہ دا جنا چلی اللہ سر و طرف اللہ پیدا کون کے دے البارو جوڑون کے دے بر اجوڑون پیدا کی شلنی المصور شکر ورکون کے دے اللہ لہا صفتون دے خیستا پاکی بے نہیں دلالا اسمان عظم کے والا غالب دے حکمت والا مخیم